مخکې د مکوش ولا منظره سو دا سی تاسو سم خو سوال نو یو خو واز ډیر مضبوطه واز او بل د شت د شت خور شو لو خل غبرو شو خل غبرو شو اسی اچانک کار وشو کنه اچانک کار وشو نو دو خل په منډه تر شروع کړلې بل فایرینګ ډیر زیاتو فایرنګ څه واښولو خلک مطلب دا د بلاست نه بعد شکوم دا بیا فایرنګ جاری وو فایرنګ وښولو او دا غنه پاس بیا خلکو منډه ترلې جوړې کړلې او پاغاټین کې د دوی سره زخمیانو شهیدانو دې موقع باندې د پولیس والو څه خطر نامه دا غری زخمی شول خو چې هغه مخره وو ته غریب لکه نه چپلې په وینو لید بیا ته او والا د سخت ول فایرنګ کې ډېر شروع او اچانک دې سوا لکه سهار نه خرډي وو حالات خو لکه سویل غاړي دا د کم طرف نه داسې وکړه نو موږ دا اپیل کوو حکومت لم دا اپیل کوو ټول لا اپیل کوو چې مو الحمدلله من پرس خلک یو او د امن خواهش خلک یو او دا ټول د مور نه وي کاغه سرکاري وی کا پرایویټ وی صرف او صرف د پاکستان شناخت لري کنه او شناختی کارت لري په هغه خلکو باندې مو خبکیو ځکه چې په دغه خلکو کې زما ورونه شته وریارونه مم پکې شته ترونه مم پکې شته او مو د ټول خلکو له دا اپیل کوو چې مو د امن غواړو د امن خواهش یو او دا خلک شپه ورځلته ولاړ دي مو د پاره ولاړ دي د مو دغه دا شهادت وشولې ډېر شهیدان پکې وشول څو زخمیان دي او څو شهیدان شو نو څلور مګي خو خیو چې شهیدان دي ورون ډېر کې زخمیان هم دي ډېر زخمیان دي خو باړه کې یو د مکو شو ډېر کسان پکې زخمیان هم دي تقریبا درې دي یا څلور پکې هغه مړه شوې دي سر پولیس والا ملګری پکې مړه شوې دي کتون کو یقینا زمونږ په وطن کې اړې ګړې روان دي الله دې رحم وکړي د باړې بازار ویلې کیږي چې ټول په مکمل تور باندې بند دي تاسو ته په پته لګي نور کله په داسې ټیم باندې د باړې په بازار کې چون کې ډېر زیات څنګه چې د ملګری خبره ترې تاسو واورئ دي هغه وایي چې مطلب مونږ ډېر زیات تاوان هم شوی دی دغه شانتي کتونکو کم دوران کې چې د مکو شوه دا ملګری هم دلته موجود و بای جان السلام علیکم وعلیکم السلام نامه دې صدا د کم ځای جی نامه مې سلیمان ده يم د باړې خدای باړې يم دغه ځای کوم حالاتو کې چې د مکو شوه سمنظر او مطلب आवाज په حق لا یا سمرا نقصان شو یا خلک وایي د دماکې نه بعد فایرنګ هم ټول تفصیل کتونکو سره او لس ټي وي چینل دنیا خلک د ګوري جبای جان بس اول خو دوه درې ډزې وشوې جی هغه نه بعد یو بلاست شو بیا هغه نه پس بل بلاست شو او بعد یې امبولانس اوازونه او خلک ول دماکې وشوې نو هغه نه بعد چې مونږ حالات وکړه جی نو بدل ته کسان ډیر زخمیانو سي گاډو کې اورل سي امبولانسو کې اورل بس دا بازار مکمل بند شو هغه نه بعد بیا مونږ نه یو خبر اوسو کسان زخمیان دي اوسو مړه دي په دغه حادثه شهیدان دي سالور مړه یاد او تقریبا لس کسان زخمیان یاد او مطلب سوې حالت سوې چې دا کم طرف نه مطلب دا بلاستو شول دا چا طرف نه نو حالات خدا سي وي چې دا خودکش مو غیر نامه دا غری زخمی شول خو چې هغه مخره وو ته غریب لکه نه چپلې په وینو لید بیا ته او والا د سخت ول فایرنګ کې ډېر شروع او اچانک دې سوا لکه سهار نه خرډي وو حالات خو لکه سویل غاړي دا د کم طرف نه داسې وکړه نو موږ دا اپیل کوو حکومت لم دا اپیل کوو ټول لا اپیل کوو چې مو الحمدلله من پرس خلک یو او د امن خواهش خلک یو او دا ټول د مور نه وي کاغه سرکاري وی کا پرایویټ وی صرف او صرف د پاکستان شناخت لري کنه او شناختی کارت لري په هغه خلکو باندې مو خبکیو ځکه چې په دغه خلکو کې زما ورونه شته وریارونه مم پکې شته ترونه مم پکې شته او مو د ټول خلکو له دا اپیل کوو چې مو د امن غواړو د امن خواهش یو او دا خلک شپه ورځلته ولاړ دي مو د پاره ولاړ دي د مو دغه دا شهادت وشولې ډېر شهیدان پکې وشول څو زخمیان دي او څو شهیدان شو نو څلور مګي خو خیو چې شهیدان دي ورون ډېر کې زخمیان هم دي ډېر زخمیان دي خو په دغه خلکو مو ډېر غوري ای چې زر لور شو نامه دې سره د کم ځای اندې زی ام بټا تل ام زابط کوم مخې چې د مکو شو تاسو چرته وي مونږ کوم دلته مبارک اس مطلب صورت حال او چې کله د مکو شو اس منظر حالات خراب وو سر شړی منډه والے او دز ټو ز شروع وي او بڑا چون کې په مکمل تور باندې بند ده او بند او اوس خو خره روډي کلاو کړي او د چا س مالی جانی نقصان شوی دی کنه او مړی شوی پکې زخمیانم کې شوی ښه ښه او مطلب حالات سوې مطلب د کم طرف نه ده پله سپتن لګي بس سوبله نشي سوای بس سبب کی و خو له نقصان خو زیات او نقصان شوه ها ډیره زیات مننه الله دې خوشاله کړه ټیم را کول یو جهان مننه کتون کو چې تاسو ته پته ده په پېښور کې په باړه کې دماکه شوه ده دا ملګری چون کې په موقع باندې موجود و ملګری السلام علیکم وعلیکم السلام مونږ د باړه خیبر ایجنسی تر اوسه ته جی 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 او دا له خو نه زیو سمو هوټل دې چمن هوټل دې ها ها نو یو لسنی بجی وی چې اول فایرنګ وشو
د فائرنګ سره بیا سي ګرنيټ आवाज راولو ګرنيټ आवाज راولو ګرنيټ आवाज ګرنيټ پاس بیا یو غټه دماکا وشو غټه دماکا وشو ای چې غټه دماکا وشو نو دلته مو دوه لا شو دم راولو سامان مو تر راولو خا دې تړین دغه وره تړنه وره لکه چې موږ دوه سبا ژوند دي بالکل جی نو زموږه شاګر